अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तक़फ़ु मा लैसा लक बिही इल्म इन्नस-समअ वल-बसर वल-फ़ुआद कुल्लु उलाइका कान अन्हु मस्ऊला। वक़ाल तआला फ़ी मक़ामिन आख़र मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। वक़ाल क़ाइदुना अल-अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इन्न-सिद्क़ यहदी इलल बिर्रि व इन्नल बिर्रा यहदी इलल जन्नह व इन्नर-रजुला लयस्दुक़ु हत्ता युक्तब इंदल्लाहि सिद्दीक़ा व इन्नल कज़िबा यहदी इलल फ़ुजूर व इन्नल फ़ुजूरा यहदी इलन नार व इन्नर-रजुला लयकज़िबु हत्ता युक्तब इंदल्लाहि कज़्ज़ाबा औ कमा क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मुसलमानों और कोरोनों की आवाज और धुन को बाहया और बापर्दा ख्वेंदो मैंदो इस्लाम दयो खास याद सखासो कवानीन नुम दे और द इस्लाम मानदावी जान ताबे कौल दीन द ताबेदारे सकारुना इस्लाम के दासी हुई चिदाई कौल पकार दी औजली कारुना दासी दी चे इस्लाम के और कुरान और हदीस के रागे न मुसलमान मनकरेशी लकतीर तुम वैल्यू चे इंसान द तकब्बुर न मनकड़े और द अजज द सादगीरे और द कमजोरे दावत ये इंसान तवर करे दक्कसी पदमी अमलुन की यो अमल दे दरूग हुई दरूग वैल द दीन इंसान मनशर है और दच कम जिद और मुकाबिल दे चाहे ता सदाकत वही रिश्तुन वाले वर्तवाई दहागे इंसान ता हुक्म शवे दे चे द आदम बचिया तब हमेशा रख्तिया वाए स्ताद जब यो दुस्नत तार बयोगी दा पॉजिटिव जानिब दे यो नेगेटिव जानिब दे कि तुम आगे न जान बच के अगर इज्तिनाब आलिम क्या दे जान बदल रोग न बच के दाद इंसान अहम जिम्मेदारी दा चे द इंसान पदी जब बांधी द सड़ो गालिब शी और द पसड़ो प दिमाग द रब मीना गालिब शी
حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کتاب لکھنے دے الجواب الکافی آگے کی ویلی دی چی دا انسان دا علاج دا پارا لب لباب او مرکزی سیز چکم دے آغا دا زڑو او دا جب دا تار یو کی دل دی چی سب زڑوی آغا پا جب باندی وی دی سرابتا دا منافقت نخلاص شی او وی بل تار دا جب او دا غگلو دے چی صدی اوری دلی وی اکا وایا دی سرابتا دا دروغ گویا نخلاص شی نزان دا منافقت نبچ کا دا زڑو او دا جب تار یو کا او زان دا دروغ نبچ کا دا غگلو دا سترگو او دا جب تار یو کا نو مسلمان رب العالمین دا دے مکلف کو او دا پی دا اللہ دا طرف نا یو ڈیوٹی دا چی دروغ موایا بس نیم خبر وایا ولا تقف ما لیس لک به علم دا یو سیز دا خبر نہیں پتہ در تنشتا لا تقف دا آئی خبر اتباع مکوا میں خبلا منا و میں بلدوایا اول تحقیق دے او بیا اتباع اول تحقیق دے او بیا منل دی اول زڑو او زان پا دے مطمئن کا چی دا خبر دا اللہ او دا رسول اللہ داو کندا کنی نو ولا تقف ما لیس لک به علم اس زان پا دروغ مگنا گا دن کے دیر خبری دا سی دی چی اللہ او دا اللہ رسول ندی ویلے خمونگے وایو دین موتے جوڑ کردے دے دامون پزان پزور تکلف جوڑ کردے یعنی چی کدہ دی مسئلی صورت دا سی شنو دا سے و دا سے و دا سے و بیا با دا قول چی آگا قول چی دا دی بس کی گنوی لحاظا دا فلان کی قول با بیا ضرور آخلے اللہ وی ولا تقف ما لیس لک به علم دا کم سیز بارکی تا تا علم و دلیل نشتا باس آگے پس مروا لے گا ستا عذر دا سے عذر دا رب دربار کے قبول دے چا رب دا عمل میں زکر نو کرے چی دلیل پہ نو رب دا عمل میں زکر نو کرے چی تا نو فرمائی لی دا عمل میں زکر نو کرے چی دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وینا دا دے مطالق نوا نو تو مکلف دا اغسیزے تانہو با اللہ تا پوس دا اغسکے چی یا اللہ ویلی اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نو دا اساس دے عالمتهم او امیتهم عالمتوی لا تقف ما لیس لک به علم دا کم سیز بارکی جتا سر دلیل نہیں بس خاموشا او امیتهم وی لا تقف ما لیس لک به علم پا کم سیز چی در تک مولا دلیل بیان نکو دا قرآن و دا سنتنا بس تا دا آغاز دا مولا دا خبری دا منلو مکلف نہیں او کوئی یو خلق دے بیانے نو تو دا دروغ جنو پلشت کے شمار لکی نو اللہ رب العزت دا دروغ لار بندی او لار دا دروغ چی اللہ بندی نو ناشنا خبر کی بس چی نئے خبر دوائے چی نیم خبر پا دی باندی با دا دروغ لار بنی او دا آسان طریقہ دا چو خپل عقل پس مزا زمان رائے دا چی دا خکار بدا سی شوی زمان رائے دا چی دا خبر بدا سی شوی نا ولا تقف ما لیس لک به علم چی یو سیز نا خبر نہیں بس انتا خلا بند کا دا خلا بندون دین دے او کتووے چی یرا خبر دا امکڑا اس دنیا پہ نورانی گی نو اللہ فرمائی ما ينفذ من قول الا لدیہ رقیب عتید دا انسان دا دیخلین یو لفظ نوزی مگر اللہ فرمائی پاگے باندی حفاظت کون کے پرشتے اللہ مقرر کری دی دا انسان دخلین ہر راوت لفظ لکلی کی نو شپاورز دا تصور کوا چی چرتا عمل نامہ کے لئے دروغ منشی لکلے ستا دخلین چی سروزی ما ينفذ من قول نکرہ بس یاد دا نبی کنا ہر لفظ چیتا ہوئے کہ گب کیوے و کسیریہ سے ہوئے کہ دا خندہ پا حالت کیوے کہ دا جڑا پا حالت کیوے ہر لفظ اے دا آدم بجیا ستاری کی لکی گی
ستا کردار تا کمری لگی دلی دی اللہ دا تقوری ان ربک لبالمرصاد اللہ پا تاک او پا نشانہ کیا گستے او ستا خبری چی دی نما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید ہر لفظ دے دا رب العالمین سر درج کی دا دی ہر لفظ بارکی با تا دا رب مخی تبیا جواب ورکے دا دروغ نظان بچ کا علم بچ کی گی دا دروغ نا بچ کی دو دا علاج دے دا نسخہ دا چی تا ہر ٹیم داوایا چی زما سرا لیکن کی پرشتی دی کرامن کاتبین زما ہر خبر لکی ہر خبر لکی نو کل چستا پسلت دا غم سور بھی دا درد و دا یرس وروی چی زما دی خلینا ہر خبر لکلی کی گی بیا بتا دروغ نوائے ستاجب بیا دروغ طرف تنزی دا آسان حل دا دروغ دا بچ کے دو چه بس دا آیت را مخدکا چه ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید ہر لفظ چه دا خلین روزی بس پرشتی اغلی کی بیا بتا دروغ طرف تا حمت نکی نن چه مون دروغ وایو زمون دا دروغ بٹا وجب دادا مونگا اللہ پسان باندے حاضر و ناظر نگڑو مون اللہ رب العالمین اغیر پخپل زان باندے مسلط ندہ گڑھے دیو جنہ خود مسلمان 75 نزیات خبری دروغی او یوسو خبری رہتی ہے ہر زیتنا مسلمان ہو گورا ہر جاب کی چھ مسلمان دے دروغ دا غصر عمر لازم گرزے دلے بس چگور مسلمان درو چگور مسلمان کی غیبتنا چگور مسلمان کے تکبر چگور مسلمان کے زنا وجہ دادا چمونگا پدی آیت عمل نکو چما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید زبد ہر لفظ ذمہ دار ہے او حدیث کے راغلیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو اے خلقو ستاسو دا جنت و جہنم مدار ستاسو پدی جبل ہے کپدی جبل رختیا ہوئے پیغمبر علیہ السلام فرمائی دعوت نیکے تروان کیو جنت تبرو رسے او کپدی جبل دروغ وائل شروع کرل دعوت گناہون تروان کیو جہنم تبرو رسے بخاری شریف کی حدیث ہو دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ امام بخاری کتاب الادب کے ذکر کرے دے امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب البر کے ذکر کرے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان الصدق یہدی الى البر رختیا وائل دا لار سمئی نہیں کہتا خلق وی چی یو دروغ ہوئے دا آگئی دا منلو دا پارا بیا سل دروغ نور ہوئے اگر دروغ بیدر اختیار گئی نو ان الصدق یهدی الى البر رختیا دا لار سمئی دیکھے گا دیو جنکا ہر سمر مشکل حالاتی پا مشکل حالاتو کی دا رختیا وائلو نلوے ملگری بل نیشتا کستا بکے نقصان ہم دا رختیا ہوا ہے اللہ بر اخلاص کی بہانے مکوا او یا فرمائی وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ دکنے گیرہ کارونا دا بتا جنت ترسی رختیا مائے رادی نیکے ترسی نیکی دی جنت ترسی لہذا رختیا دی جنت ترسی او بیان اللہ حبیب فرمائل چدا رختیا وائل وانا مسئلہ دادا ان الرجل لا يصدق حتی یکتب عند اللہ صدیقا یو صلی رختیا وی تردوم رپوری رختیا وی چید اللہ پا دربار کی اور پا عامل نامہ کی ددی سڑی نم صدیق دڑی روئے نسبت دے او صدیق او دلشتنوال صفت دڑی پا گران حسینی دا یو سڑی بارا کی دا رائے ماوتا نقائمو چی دا صدیق دے نو رب پہ تم رب آسانا سنگ قائم کی او ماوتا چی پا معاشرہ کی چاہتا رشتنی ہوئیو اگر تا خلق سمر پا قدر ہوئی چاہتا چی رب رشتنی ہوئی دا اگر مقام روئے دے کولو کیا دیر روئے مقام دے ان الرجل لا يصدقو جب انسان دے رختیا ہوئی حتی یکتب عند
عند الله صدیقا تر دې چې د الله په دربار کې د نوم صدیق شي. د الله د پیغمبر کردار ته چې کله قریش مکه قتل او خلقو د هغه گفتار ته قتل نو په پیغمبر علیه السلام دوه نومونه ایښي یو نوم په هغې کې صادق او بل ورکې امین. د پیغمبر علیه السلام هغه صفت چې کوم ابو لهب په کاڼو ولي کوم ابو جهل د هغه د مرګ فیصلې کوي هغه دشمنان د رسول الله هم دا خبره مني چې پیغمبر علیه السلام صادق دی او امین دی. نو رښتیا ویل دا د اسلام دومره لوی اهم رکن دی چې د الله پیغمبر ته نبوت نه دی ملاو خو بیا هم رښتیا وایي. او بیا د الله حبیب فرمایي وان الکذب یهدی الی الفجور دروغ چې وینو لار به سمیږي ګناه ته. دروغ چې وینو لار به سمیږي ګناه ته. وان الفجور یهدی الی النار او چې ګناه ته لار سمیږي نو دا لار اصل کې جهنم ته سمیږي. او بیا د الله پیغمبر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وان الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. سړی لګیا دی ګپ کې دروغ وایي ګپ کې دروغ وایي په موبایل دروغ وایي په یو ځای دروغ وایي په بل ځای تر دې چې حتی یكتب عند الله كذابا الله وایي رکو کې د ده نوم ولیکئ کذاب لوی دروغجن. نو د دې ژبې به ډېر لوی خیال ساتي. په دې رښتیا وایه او د دروغو نه ځان وساته ځکه دې حدیث کې د الله حبیب وفرمایل چې سړی رښتیا وایي نو جنت ته لاره سمه شي او چې دروغ وایي نو جهنم ته لاره سمه شي. نو په رښتیا ویلو سړي ته جنت ملاویږي. نو رښتیا ویل پکار دي که نه دي پکار؟ او په دروغو باندې انسان جهنم ته ځي نو ځان د جهنم نه ساتل پکار دي که نه دي پکار؟ دا د الله د پیغمبر فرمانو. او بل ځای کې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم د منافق څلور عملونه ذکر کړي. یو عمل په هغې کې دی دروغ وایي. امام بخاری رحمت الله علیه کتاب الایمان کې باب تړلی دی باب علامات المنافق. او د عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنہ نے روایت دے هغه وی ان النبي صلی الله علیه وسلم قال محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم فرمایي سن آشنا طلباء د پیغمبر علیه السلام د مجلس دا الله حبیب چې سټه کې ویلې دی هغه صحابه قلم باندې کړل. منکرین حدیث دا یو ډله ده عثمانیان وغیره ذالک اغي پر رنگ طریقو سره د الله د پیغمبر احادیث رواني او ختمي. الله داسې صحابه پیدا کړو د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ په شکل کې د عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ په شکل کې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په شکل کې لوی لوی محدثین الله صحابو کې داسې پیدا کړل چې نن هم منکرین حدیث په حدیث اعتراض کوي نو دغه صحابو د کلم باندې انداز ته منکرین د حدیث حیران دي چې په کوم انداز کې د الله د پیغمبر حدیث راجمع کړي دي. بهرحال نو پیغمبر علیه السلام فرمایي څلور څیزونه د منافق علامت دي. څو څیزونه؟ څلور څیزونه دا د منافق علامت دي. اربع من کن فیه کان منافقا خالصا. د دې څلورو صفاتونو چې یو صفت هم چا کې راغی دې ته سوچه منافق وایي. صحابو ته یې د الله حبیبه هغه څه دي د الله حبیبو فرمایل چې تر څو دا صفتونه پرېښي نه بس دا به منافقي. اول یې فرمایل اذا اؤتمن خان کله چې د سره امانت کېښودي شي دې ورکې خیانت کوي. مسلمان خو نن داسې حد ته رسېدلی دی چې څوک ورسره امانت دیم نه په دې لار مو کتلي د هینډ پمپ سره چې ګیلاس ایښي هغه یې په زنځیر تړلي په دې ګیلاس کې او په پمپي سپي کې څه فرق شو چې هم خلکو په زنځیر تړلی دی او دا ګیلاس هم تړلی دی. دا سپی خو چیچل کوي په خلکو چک لګي ځکه خلکو تړلی دی. دا ګیلاس د هینډ پمپ سره ولې په زنځیر تړلی دی؟ خیال مو کړی دی؟ زما په خیال دی له تړلی دی که څوک غریب راغی نو دوه پیدې به وشي یو به غواله زنځیر ووسي بل به د مفتو کې ګیلاس میلاو شي که بله څه پیدا شته. الله اکبر. نو مسلمان خو امانت پرېږده پردي څیز لار کې نه پرېږدي.
اذا اؤتمن خانا د مسلمان صفت دار چې امانت وسره کیدی اکس صحیح سالم بدن درګي او د منافق صفت دار اذا اؤتمن خانا کله چې ورسره امانت کیدی دی ورګي خیانت کی دا د منافق صفت د الله پیغمبر ذکر کو دویم نمبر یو فرمایل و اذا حدث كذب کله چې خبرې کوي نو دروغ دا د منافق صفت ده دویم صفت دا د الله حبیب ذکر کو چې منافق کلم خبرې کوي نو ټول خبرې په دروغ مبني ما لها من قرار اره خبره چې لټې نو بے بنیاد بیا د الله پیغمبر او فرمایل و اذا عاهد غدر کله چې دی وعده وکړي نو بیا دوکه کوي دی وجنا چانه د قرض واغستو وعده دی وکړي چې په پلان کې تاریخ به درکو او هغه بیا تا ته ورډوي ته چې بل پیل راشه په بل یې کوم به ترخاله دل به درکم نه و اذا عاهد غدر په وعده کې چې مخالفت کوي دوکه کوي دا منافق دی دا مسلمان نه دی دا مؤمن قوی نه دی خیال پکار دی او حدیث کې راځي رسول الله مبارک فرمایلو مقتل الغنی ظلم چې خمالداري او وصلري او بیا خپل قرض نه ادا کوي دا ظلم دی تا سره یو سړي احسان وکړ تعالی پیسې درکړي پتا سخت اوس پکار دا چې تا سره پیسې وشوي هغه له ورک نن مسلمان ته وګور که سخت کې ولته پیسې ورکې بیا په موقته لغدر کې پټیږي دا دکاندار سره وکاته شروع کی چې هغه وته وایي چې یک امراغه نو بس دې کېړه ترخ کونی سی بیا له دکان ته ګوریم نه بل وکاته شروع کی دا مسلمان حال دی دا ټول دوکې په مسلمان کې راوتی دي غیر دین ہوتا غیر مذہب خلق اغي خلق فالو کی ویره دا ډېر پابند دي مسلمان خلق وې دي ته چټاکی غلا کی دروغ وې قسمونه پوری دوکه کی آیا سړی چې د هندو چا ورته وې ته خبرې زوی دي مسلمان شوی دی او دې په دې رامیزه پویو ما دا مونږ زو د شروع کړی و مې چې دا مسلمان کی یا اصل نه کې کارونه کول په ما چې دې مسکی مسلمان کی نو عرض میدان چې مسلمان خلق ستوي هغه سړي ته وي چې هغه پرړونه کی حالل کې اسلام کې پیغمبر علیه السلام د عدل د دوکي د دروغ د خیانتګرۍ لارې بند کړې دي چې اسلام د دې څه نوم نه دی نن مسلمان هغه اسلام وشرو بیا د الله پیغمبر فرمایي و اذا خاصم فجر کله چې جنگ کوي نو دې سکی فجر کنزل بکي دا د مسلمان کار دی کله منافق کار دی چې جنگ راشي نو کنزل کی دا د منافق کار دی مسلمان کا چا سره اختلاف راغی جنگ راغی خپل خبر نیغه کی لیکن د چا د لور خور او د خزي کنزل دا به مسلمان چرته ونه کی ځکه ستاو د اختلاف د نو چې د خزه کنزي هغه غریب خور کې ناسترالي څه ګناه کړی ته چې د یو سړي لور او خور کنزي نو تخپل خور او لور نه لري څنګه بل سړی د خپل خزي او لور خور په عزت خپکیږي څنګه ته خپکیږي دا څه بلو خپکیږي دا پیغمبر علیه السلام د منافق صفت ګرځولې ده چې اذا خاصم فجر کله چې د جنگ شنو دی وکنځلو باندې شروع شي جنگ کې خپل عذر پیش کا خپل خبره وکا لیکن کنځل مکا بد رد مو آیا نو په جنگ کې پیغمبر علیه السلام کنځل منع کړل نو په مناظره کې بجایي سي مولا سره چې کین او دې چې گیر شي د سره د قران او د حدیث نمبر ختم شي نو بیا دویم نمبر کې د سره کنځل وي خو د کنځل د مولا نو دوه علاج یو کوم مولا چې کنځل کې یا خو د سره کینما او کله چې کین نو بیا ول د مخامخ چې 32 غاښونه نه د دوه ولا ورځه چې بیا دې د قران او د حدیث مقابله کې کنځل نه کوي همیشه لپاره باطل پرستو په حق پرستو ډنډماري کړي دا خو الله د باطل او د زور ختم کړي دی اوس باطل چې راځي نو یریږي یعنی ته بدل چوال خو نو هم به خو عرض داده اذا خاصم فجر دا د منافق عمل دی چې کله دی جنگ کوي نو دی کنزلو تکاروي او دغه رنګ چې کم دی نو ګالی ګلوچ نه کار کوي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په هر حالت کې مسلمانان د دې مکلف کړي دي چې اے مسلمانان ته به دروغ نه وي اے مسلمانان ستا په جبه باندې به همیشه رښتیا وي اے مسلمانان ستا د جبه خبره او د زړه خبره د وګونو او د سترګو خبرې د دې منځ کې به تضاد نه
نن د هر چا دروغو ته جدا جدا لاري دي د عوامو ځان له دروغ دي ټماټر ریټ به یو یې دی به بل خرڅوي وي قسم دی ما په دې لوستي معاملاتو کې د مسلمان ځان له دروغ دي د مولا ځان له دروغ دي د عالم دروغ چې شروع شي نه په منبر رسول بیا خوبونه او کیسې او کہانی بیانوي حالانکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي حدیث د بخاری دی رسول الله مبارک فرمایي ابن عباس سے ابن روایت ده من تحلم بحلم لم يره چا چې داسې خوب بیان کو چې دی لیدلی نه اسې په دروغ وایي چې هلکه ما امام ابو حنیفه په خوب کې لیدلی ډېر تیز را روان خیال دې کړی دی اسې وایي ما په خوب کې ولیدو یاره پلانکې په هوا باندې روان و یاره هغه یو وایي ما په خوب کې عایشې بیله چاپي کړې ده داسې خبرې دي و یاره چې ما په خوب کې موسی علیه السلام ولیدو بیا د لامبلو ما ورته کتلو سوچ کوه دا په منبر رسول بیانېږي دا خوبونه او دا ځکه بیانېږي هغې ته پته ده چې دا عوام نه د قرآن نه خبر دي نه د حدیث نه کني چې ما ته پته چې یاره جانزیب استاذ په دې خبره پوه دی چې دا قرآن دی او که دا حدیث دی یاره نو زه به ګډې وډې بیان کوم خو چې ما ته پته چې یاره دا سړی د هر څه ته د الله او د الله د رسول خبره وایي دې هر سورګیري ته چاګل وایي بس بیا خو غږولو نو هغه وایي چې یاره ما خوب ولیدو چې پلانکې کار وشو پلانکې رسول الله مبارک فرمایي من تحلم بحلم چا چې داسې حدیث خوب بیان کو لم يره چې لیدلی نه کلف ان يعقد بین شعیرتین ولن يفعل د قیامت په ورځ به ول الله د جوارو دوه دانې ورکړي چې دا په یو تار وتړه دا تغیري کېږي هغه تختی معنی د حدیث دا ده چې داسې کار به پې الله واچي چې دی به یې کولی نه شي او بیا به ول الله عذاب ورکوي وایي به دا عذاب د هغه خبرو دی چې په دروغه به تا خلکو ته وي چې ما خوب لیدلی خوب کې پیغمبر علیه السلام راغی او ما ته یې وایي چې ګورې پنجپیریانو پسې مونږ نه کي خیال دې کړی دی دې ته وایي ګډې وډې نو د ژبې تار او د زړه تار دا به یو کې هغه خبره کوه چې واقعي رښتیا وي هغې خبرې نه ځان ساته چې دروغ وي چې رښتیا وي ستا ورکې نقصان دی بیا یې مه کوه چې دروغ وي که ستا پکې فایده وي بیا یې مه کوه د رښتیاو هر د ناکامۍ لار کامیابۍ ته تللی ده او د دروغ هره کامیابه لار ناکامۍ له تللی ده او رښتیا هغه د ناکامۍ لار ده چې حقیقت کې کامیابی ده او دروغ هغه د ناکامۍ لار ده چې ظاهر کې کامیابی ده شیخ الاسلام حافظ ابن قیم رحمت الله علیه الجواب الکافی کې ډېر اوږد په دې مسله باندې تللی دی او هغه وایي نیم امت او نیم منافقت په امت کې د دې د وجې راغلی دی چې ژبه په کنټرول کې نه نو چې یو دروغ وایي د هغې د رښتیا کولو دپاره بیا سل دروغ نور وي نو عرض دار پیغمبر علیه السلام فرمایل چې په دروغ باندې خوبونه بیانوي په دروغ باندې کیسې کوي تر دې پورې حدیث چې بیانوي نو څه پکې احتیاط پکې ارزه ته به حدیث نه وي چې حدیث کې راغلي دي چې څوک مړ شي او د ده د قبر په خزه باندې مرغۍ کښېني نو ویده ته پته لګي چې دا چنچڼ دی او که دا چنچڼه داسې خبرې دي د پیغمبر علیه السلام باندې هوښیار شخصیت داسې کمقلې خبرې کوي دې کې سمعان ابن زید راوي دی هغه کټر شیعه او د شیعهګانو دا عقیده ده چې مړي د ژوندو خبرې اوري او د دنیا د حال نه خبرې یاد مو شي چې څه وخت کې به د خلکو وایي چې یاره دا سړی مړ شي نو د جمعې په شپه باندې دا روح دی بلې باندې ناست دي چې ته جومات ته صدقه ولېږې نو دا روح بیا لاړ شي کني دقسې ناست دي دا خبرې به کېدې که نه به کېدې اوس دا خو نه الله ویلي دی او نه رسول الله ویلي دی دا څه شی دی خلک وایي یاره مونږ له زوړ دین کافي دی د زوړ دین کې ستا اوسو تشې کیسې کخانې او خوبونه دین هغه دی زوړ دین کافي دی خو زوړ دین هغه دی چې الله او رسول ویلی دی او صحابه وکړی دی زما او ستا د مشرانو خو سل کاله وشو که نه 200 کاله وشو که نه او د رسول الله مبارک 1400 کاله وشو نو زوړ دین زما ستا د مشرانو دی که د الله او د الله د رسول د هغې 1400 کاله وشو نو هغه زوړ شو که نه شو اور د دې صرف 100 کاله وشو
عرض دا دے چی جبا او زړه دا یو کچ دروغ ورګنی او سچائی صرف دا اللہ کتاب کی دا او دا محمد مصطفیٰ حدیثو کی دا وما سوا ذالک وسواس الشیطانی دا قرآن دا حدیث نے علاوہ چو سم دی دا طولی دا شیطان وسوسی دی نو عرض دا دے مسلمان تا دا بار بار تعلیم دے چھ اے مسلمان گورے رختیا ہوا ہے دا دروغ نظام بچ کا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې د مسلمان کامیابی پدې کې ده چې دې ځان د دروغو نه بچ کی اگر که پدې دروغو کې د ناکامي ښکاري یو مشهور واقعه علماء ذکر کړی دی خپل کتابونو کې اصل تاریخ واقعه ده څه د قران او د حدیث واقعه نه ده شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه یو ډېر لوی عالم دین تیر شوی دی تاسو ته د سوال رسمه ځوان وای خلک ته لوی ځوان وي اور دې مو ده کنه خلک ډېر دا هغه بنوم باندې نظرونه پیش کوي اللہ دے رحم کی نو اگر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دا علم پا طلب کے روانو خو کلچ روان دے نو پا آگا علاقہ کی دا ڈاکمار زیادو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تا مور نصیت او وصیتو کو اے بچے کہ ہر قسم حالت راشی درو بنوائے رختیا ہوئے دا خبر ہے ورطا اکڑا ورطا بچی دا اشرفی دی دا پیسی دی دا زن سروانا خدا پرتوگو کہ لان دی طرف تے وطا جیب اوکو پاگی کی وطا پیسے ورکڑی او بے پا نری تار باندی اگا جیب اگنڈو اگا سر لے گوٹا ورکڑا وطا بچی تا چی دا گوٹا را خلاصا کی نو بستا جیب کے با پیسے تا تا پرتیوی او کچرتا اسی دی ادھر او دشوی پلار دا سفر دوران کے نسوک بیدن اوباسینا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ قابلے سر روان شو تکتو رشبدا پا مزل کولو کے ڈاکوان دلارے منسترال تولی نمبر پر نمبر باندی لوٹ کرل دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نمبر راوے دلے چی تلاشی وامست دا تیوی زبت دا سی تشتور راولی تاس رئیس نشتا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وطوی ما سر و اشرفیشتا اگر ڈاکو حیران شو ورطوئی کم زیدی طول کافلہ عبدالقادر جیلانی دوئی جو بخل لاس کیے دا بچ کے گی لیکن شیخ عبدالقادر جیلانی تا دا مور آگا خبر آیات دا دو خیار مور دا تربیتنا اللہ لوئی لوئی خلق پیدا کی او دا کمقل او گیدینا مور دا تربیتنا ہمیشہ فاجران فساق او دا ڈنگری او دا چکمدر دا فلمون والا او دا فحش خلق چے پیدا کی گی دا آگا مور دا تربیت دا پیدا کی گی چا بیدی نہیں کم مور چی دا دین نا خبرداری بچی کی اللہ آگا حسار رچی نو بارحال اگر توی کم دے قافلہ مرا جمع شوا ڈاکوان مرا جمع شو ولی جی منخو غلام نمونتا منخو سودا نمونتا منخو اشرفی نمونتی دی نوجوان کم دے پیسی خیدی دل من دی طرف تکڑا غوٹے کلاو کلا تاری راخ کو جیب کی لان دی طرف تے لاس ورکلو اشرفی رو بسلی چوی اکڑے و توی ایزوانا پا دیم پویا کمونتا خو اس پتا نلگے دا کم سیز مجبور کڑے کمی خبری مجبور کڑے چی دمرا لوئے نقصان دے نظانو کو دمرا لوئے مال منترا کے اگر توی زمان دا رب پیغام ماتا زمان مور ویلو مور را توی بچی کہ ہر قسم حالات رازی دروغ و سہارا بنا اخلے رختیا ہوایا اللہ بڑی امداد کی بیمار رختیا ہوئے اس در رب دے امداد پتا مباندیم چی دا خبر اکڑا دا ڈاکوانو سردار پا جڑاشو چگی ہوالے چی ایزوانا تا دا مور پا خبر دمرا لوئے اعتماد لری مونگ دا رب باغیان یو دا رب پا خبر مو اعتماد رشتا رب مو پریخ دے پلارو باندی شو کے گو توبت آئیب شو او آغا غلوڑا پال لارل دا شیخ عبدالقادر جیلانی سر دا علم پا سفر باندے او آغا دا مدرسے سوکیداران او دا طلباء کرام و خادمان شو دا صرف دا آغا رختیاو وائلو برکاتو دا آغا رختیاو وائلو وجوا نو عرض دا دے چا مسلمان دا دخل لکی با ہمیشہ دا بار رختیائی دے بزان انتہائی دا دروگو نساتی دا مسلمان دا جب تار با پدی خبر باندی چھ دے با دروگ زنی زیون دا سدی چاہے کہ اسلام دا توریی پا طور دا دروگ بیلو اجازت کرے
زنی زمین داسی دی امام نووی رحمت اللہ علیہ باب تڑلے دے او باغی کی وی باب بیان ما یجوز من الکذب آغا زمین بھی ذکر کوم چی آغی کی دروغ ویل جائز دی یو سڑے دے او آغا پس ظالم بادشاہ شوے دے او اسی بے سے وجنی او تا کر درگے او پناہ واغستا نو یو کتب داو نوے چی زمان کور بیزتی دے اکرمون کر سنگ را لے بس دی پمنڈ دے چی تا کر درگے او دا پناہ آوازو کو زنانہ یو طرف تا او دل پناہ اور کر دے وجنما دویم بیا کدن آغا تا پوسو کو بادشاہ چی داسی ساڑے خونا دے راگلے تو ورطو وہ ایزنیم خبر اس یہ زد حال لنیم خبر دو اسے خود دا حال لنیم خبر یاد سر چا امانت کی خودو او با آغا امانت کی تابان دے ظالم راگو تا تیوے چی پیسی دا سرشتا و کنیشتا نو تا نا کولے شی زکر چا آغا پیسی ستانی دی دا سے نور آغا زینا چی پاگی کی دا مسلمان بھی عزتی کی گی نو بیا دا سے یو خبر اختیار کا یا دا دو کسانو پا منس کے اختلاف دے جنگل دا اگا یو کوئی چیز روغی تنیم تیار ہو دے بزا وجنم لیکن تچا اگا بل لالے نو روغا کی دامو آئے چی بس اگا خودم شپیل آلے لے تو آئے بس کار خدے آگا پڑے رکی خبری اکڑے وہی چی بس شیطان منس تر آگلے دے او اللہ دے زمونگا استاس منس کے صلح ہو کی نگی دے دیب روغ ہوشی رسول اللہ مبکرہ کو فرمائل لیس القذاب الذي يصلح بین الناس اگا صلی درو جننے چی دا خلق منس کے خبر کی ویقول خیر وینمی خیرہ او نیک خبر منصوب کی دا دروغ نظام ساتھی لیکن دا مسلمان پہ صلح کی گئے او دا دروغ وی نظام جائز تھی مطلب دا جن مسلمان دا صلح و دروغ دمر الوے مقام دے چی دی کے اللہ رب العالمین دروغ جائز کو نو عرض دا دے چی مسلمان دے با انتہائی در اختیاء و پابندی او دا دروغ و نبزان ساتھی منخ دروغ و لسل بہانے جوڑو لیکن دروغ مسلمان پریک دینا